السلام علیکم امید لرم چې ټول به خیر برابر وي او دا ټایم چې تاسو ته خپل پارک کاری نو دا ټایم زه روان یم په فیس فور کې حیات آباد پېښور کې یو پارک دی او ډېر زیات ماشاءالله مینټیننس یې خپل تیار کړی دی پکې یو د ایکسرسایز دپاره ورکوټیشن کې جم دی اصلي دی شی او دا پکې د واک دپاره دغلته تاسو ته زه د واک دپاره کوم خیمه چې په دې کې دلته مازیګر ټایم کې چې کوم دا ډېره چاپېره کورونه دي نو هغه راځي او دلته هغوی ورزش کوي اکسرسایز کوي واک کوي نو نن ماشاءالله موسم هم ډېر زیات مزهدار دی ماشاءالله تاسو څنګه لیدی شئ نو خبر را دی پوری وا چې نیچر نو نیچر چې دی دا په خپل څه ډېر زیات ښایسته دی څنګه تاسو دا ونې نه دا بوټي نه څومره مزه کوي که په دې پارک کې دا ونې نه وي نو آیا دې پارک مزه وه یا دا چمنونه دلته نه وي یا دا ګلونه دلته نه وي نو ستاسو په خیال د دې به څه مزه وه نو زما ټول چې څومره کتونکي دي څومره دا لیدونکي دي هغوی ته یو ریکوېسټ دی چې ونې چې دي بوټي چې دي دا مه وهئ دا د ماحول لپاره ډېر زیات زموږ لپاره ډېر زیات دې ته ضرورت دی د دې نه موږ ته اکسیجن ملاوېږي د دې نه موږ ته میوې ملاوېږي د دې نه موږ ته خوراک ملاوېږي او دینه هوا چې هغه پاکې نو پالوشن چې دی هغه د دې سره کم وي دا غا ټریک دی دې ټریک معنی مازیګر ټیم کې دلته جمعات کې بس داخله کې منځونه وکي او بیا دلته راشي دلته بیا واک کوي او یو ډېر مزدار ماحول ان شاء الله د خیره بل ویډیو د خیره دلته بس پارک کو او تاسو ته بخیم چې دلته خلک راځي واک کوي او مزي او بس ډېر مزه کوي نو ماشاءالله ماشاءالله الله دې راته دا خبرو او دا وطن دقه شانتي خپلي آباد او دقه شانتي مزدار لدی او دا صفايي خاص خیال ساتي وګور دي پارک ماشاء الله صفايي ده نو څومره مزه کوي تاسو خپل چار پیل چل کیم دقه شانتي دا صفايي خیال ساتي نو امید دي چې عوام هم مزه کوي دقه شانتي د بوټو خیال ساتي دا بوټي ما وهاي کلین اند گرین پاکستان یو اعظم په دې را دوت دقه شانتي موږ د خپل وطن د خپل ملک د صفايي ساتو او اپنی مدد اپ کې ته مونږه خپل یو کار کو یو رول باید کو د ملت لپاره خلک پرې کنه موږ ملک سوکړه تا ملک سوکړه دا هم یو کوشن دی سینسیرلی شي او د خپل ملک سره مینه پیدا کړئ ٹھیک ده او د خپل ملک او د خپل وطن د لپاره څه وکړئ ډېر مرنه د الله لوی الله په مان دا یو څو خبرې زما په ذهن کې ما چې تاسو سره شیر کوم او ډېر ډېر مهرباني الله په مان السلام علیکم